بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ د پښتو وظیفه د یوټیوب چینل منوالو کتن کورو نو او خويندو الله تعالی مو همیشه د پاره خوشحاله تر تازه کامیابه او آباد ساته الله تعالی مو د غم او مصیبت وردر نه پمه حفاظت کی ساته الله تعالی مو د ژوند او د زړه ټول ارمانونه پورا ک زمای عزتمن دونند یو نوی او خاص وظی페 سره تاسو په خدمت کې حاضر یم عزتمنو الله رب العزت چې چاله عزت ورکول او غواړي نو اغه څوک منې کولې نشي او زمای عزتمن دوه چرته سوک په کروڑونو 80 روپې ولا غینو د عزت نشي حاصلولې ترکه مې پوری چې ول الله عزت نه ورکړي نو زمای عزتمن دوه عزت او ذلت داد دا الله رب العزت پلاس کړي دغه شانتي زمای عزتمن دوه مال او دولت داد دا الله رب العزت په قبضه کړي چې کله وغواړي سمرو وغواړي بندل ورکړي نو په کاردار چې مونږه تاسو د الله تعالی نه غوښتنو کوو نو الله رب العزت پمغو تاسول راکی چاله الله رب العزت بغیر د غختل نور کوي او چاله الله رب العزت د غختل سره ور کوي نو زمای عزت مندو کر چرته تاسوداس یی چې تاسول الله تعالی نه درکړي نو تاسو غواړي الله رب العزت پر غختل سره درکړي برحال زمای عزت مندو نن زه تاسو ته غدري کلمات خایم چې دا غي سربال الله رب ال عزت تاسو مشکلات ختم کی تاسو پریشانې الله تعالی ختم کی او زما عزتمن دو دا, دا سینه به تاسو ته روزي ملاویږي چې تاسو په هم ګمان کې به نوي او داسنو زما عزتمن دو دا هغه الفاظ چې د ذکر احاديث مبارکو کراغه لیدي د دې سره الله رب ال عزت د بنده مشکلات ختم کی پریشان ختم کی او زما عزتمن دو د انسان چې کوم ضرورت وي کم حاجت وي الله هر بل عزتې پوره کوي اوس دغه الفاظ کم کم د نوزمای زتمن دو اولنې اولنې حسبی الله و نعمه الوکیل حسبی الله و نعمه الوکیل دا الفاظ زمای زتمن دو ځان سره یاد ساته او دا هېرووېمو د دې ويرت او د دې ذکر کوي او د دې وظیفه کوي دغه شانتي زمای زتمن دو د دې نه علاوه دویم کلمات سړي یا حی یا قیوم برحمتک استغیث یا حی یا قیوم برحمتک استغیث زمای زتمندو د دا الفاظ د پیغمبر ل صلوات والسلام خوده لري او خپل به هم د تکلیف او پریشانه پوښ کې د لستل دې رب الله رب الاستعاذ تغلیب او استاسو پریشانه ختم کړو د شانتی زمای زتمندو کچرته دا غواړي چې ماتر مال دولت مېلو شي او زمای ماري حالات ته خوش خشي نوزم عزت مند او غي د پالا تاسو له بي استغفار ويل پکار دي او سوک چې استغفار وای او پوره په یقین سره وای نو حدیث مبارک دی داسې مزاج چې کچر ته تاسو استغفار شروع کړه پوره په یقین سره او دغه شانتي د زړه د صدقه نو تاسو تبداسي روزي ملاويږي لکه څنګه چې مارغان ته ملاويږي خالي ججره د جاله نپاسي او واپس راضی نوټه ک ججورا راضی نو زماي زتمندو د استغفار ډیر لوی فضیلت ده نو دا درې وظیفه زماي زتمندو کوجرتا د شوق کو په ځان باندې لازمی کی او د دې ذکر کئ د دې ورد کئ نو ان شاء الله الله رب العزت پا تاسو هر قسم پریشانې ختمي او دغه شانتي مالي حالت پر تاسو بدل شي کرچا کاروبار کې خیر او برکت نوي خیر او برکت پراشي د چا کور کې جنگ جګړې وي جنگ جګړې به ختم شي مين محبت پیدا شي او دغه شانتي زمای عزت مند او کچرت معاشره کې سګ ذلیلوي او عزت نوي نو الله رب العزت په دغه مندل عزت ورګي په معاشره کې اوس دا کلمات کم کم دي نو تاسو ته دغه ما او خودل چې یو حسب الله ونعم الوکیل دویم یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث او درم استغفر الله ربي من كل ذنبي واتوب اليه نو, سمبر سمبر تا تا در نو دا دري الفاظ ځان سره یاد وساته اوس بدا سمره سمره پیری وایو نژمای عزت مندو ک چرتا تاسو ته داسې یادېږي کار روزگار کوي درته یاد شو او لستلم نو ډیره خبره دا بشمیره پیری هر سمره مرتبہ موجود لستل خبره دا او ک چرتا داسې نوی نژمای عزت مندو یو ټیم ولخص ک یو ټیم مول مقرره ک کی هغه ټیم کې دا سوای او کوبل پر هڅه د سینوي نظمای عزت مندو دا سوکه چې پینځه وخته موز دے تا باندې الله هر بل عزت فورس کړی دی نو د هر موز نه پس شلشل مرتبه دا وای د هر موز نه بعد شلشل مرتبه دا وای نو دا په او یعنی شواروس کی یا پوروس کی دا سل مرتبه پوره کیږي زمای زتمن دو کدا وظیفه تاسو مسلسل سرويخت ورز وکړه تاسو ب خپل حالت بدلو وینه تاسو ب خپل حالت خو وینه او دغه شانتی تاسو چې کوم مشکلات دي هغه به لهر بولي زت خطرپتا او بهتري ترپتا بوزي او هغه مشكلات پم الله رب العزت ختم کي كه بيماري نه تنگي الله رب العزت پم بيماري لري كي او كچرتا دشمن نه يا د بلشان نه تنگي تاس ته سوغ زيانه او تکلیف رسي نو هغهم الله رب العزت پخپلزان كي او تاسوبته په حفاظت کي شي نوزم اي زتمندو دا وظيفه خمه ازماو كه او دا مزنون وظايب تي زم اي زتمندو د دې چي کم ديونو پابندي پکاردا ان شاء الله دا وسه ژوندغي او جون بدلغي زتمندو الله ترام هميشه د پاره خوشاله تر او تازه کامياي وباسه تا مونږ له اجازه ترکه ملاوی ګوراتونکو دوزی په ویډیو کې دلوي الله په امان